بسم الله الرحمن الرحیم. موږ په یو بل اگزامپل سره د پولیمورفیزم کوشش کو چې کلیر شي. دلته موږ یو جنرالایز کلاس واخستو د امپلای په نامه باندې. په دغه کې موږ یو پیور ورچوال فنکشن واخستو. پیور ورچوال فنکشن وخت ته مو وی چې هغه فنکشن ته یی چې د کوم ډیفینیشن په کوم کلاس کې چې د ورچوال فنکشن واخلي په کې ته ډیفینیشن که وګورم نشي کړای. اخته موږ پیور ورچوال فنکشن یو. نورمالي ګوره دا پیور ورچوال فنکشن به موږ سره په ایڈوانس کوم پروګرامینګ دی. په ایڈوانس پروګرامینګ کې دی موږ سره په انټرفیس یو کنسپټ دی. اوندا سیم یو ورچوال کلاس موږ سره کې دی شي. ورچوال کلاس هغه کلاس دی چې مطلب دا چې په اخ کې د کوم جنرالایز د پیرنٹ کلاس په بازي ټینګ کې موږ ته ریکوایرډ وي چې موږ ورچوال کو. چې ورچوال شي نو څه شی وشي؟ څومره چې جنرالایز فنکشن یې صرف ډیکلیئر شي ډیفاین په پیرنٹ کلاس کې نشي. دغه موږ ورچوالایزیشن یې د پیرنٹ کلاس والا. په ایڈوانس پروګرامینګ کې دغه انټرفیس یې انټرفیس په کی ورډ انټرفیس سره ډیفاین کیږي. د یوزر ډیفاین کلاس په شکل کې یو آبجیکټ دی، یو مطلب یو انټیټی ده. دا څه شی ریپرزینټ کوي؟ د موږ سره جنرالایز فیچر او فنکشن او ډیټا چې ته ډیفاین کړي صرف ډیکلیئر کې او ته څه کې ته ډیفاین نه کې ته ډیکلیئر کې انیشلایز نه کې. نو نورمالي ګوره موږ سره چې کوم د پیرنٹ کلاس ولا فنکشن دی نو په پیرنٹ کلاس کې خو دا امپلوی دی. امپلوی جنرالایز شوی دی کنه. نو دلته چې کله زه د کیلکولیټ سیلری ولا فنکشن کې مثال په تور باندې په ریل ټایم کې کیلکولیشن دی او زه یو ریل سیستم کې امپلیمنٹ کام، نو دا یو داسې فنکشن دی چې کلم چې زه امپلوی د پوره سیلری کیلکولیټ کام امپلوی به مو سره ټایپ معلومي چې دا کوم ټایپ امپلوی دی. امپلوی خو جنرالایز ورډ دی کنه. اوس امپلوی کلاس فورم کې دی شي، منسټریال سټاف د بابوګانو دان کې دی شي، ټیچینګ سټاف هم کې دی شي، ایڈمنسټریټیو سټاف هم کې دی شي. اچا امپلوی د ټول دی، اچا سیلری ز کیلکولیټ کم خو کوو کې سیلری د ټولم کیلکولیټ کیږي. نو مونږ دا فنکشن دلته واخستو از ا پیور ورچوال فنکشن. پیور ورچوال فنکشن مونږ امپلیمنٹ کوو یا ډیفاین کوو په پیرنٹ کلاس کې نه. ادر ډیفینیشن مونږ سره همیشه لپاره او کلم چې ته یو پیور کلاس پیور فنکشن واخلي پیور ورچوال فنکشن ادر امپلیمنټیشن په ډیرایو کلاس کې بیا مست شي. دا کوم چې موږ سره د نورمال فنکشن او ورچوال دا د اووررایډ کړو که اووررایډ نه کړو ټوله مسله نه هیر کوي. مثال په تور یو فنکشن دی، یو فنکشن په یو کاسته پر مطلب کیلکولیټ کېدل ضروري بل د پر بنوي چې نوی کوېسچن دلته داسې پیدا ویږي ته نه چوکړای شي چې دا پیور او نورمال څه موږ سره دوا ډیفرنٹ راغلي. په بازي ټینګ کې د پیرنٹ کلاس یو فنکشن لاست فنکشن پکې دی په ټول چایلډ کلاس کې لاست وړه مونږ ته نوی ریکوایرډ یو ریکوایرډ وي دوا ریکوایرډ وي پنځه ریکوایرډ وي که ټول ریکوایرډ وي خو امپلیمنټ کا که نوی ټول ریکوایرډ چې کوم ریکوایرډ دی امپلیمنٹ کا امپلیمنٹ مطلب ډیفاین کا اووررایډ کا. اوس کله چې مونږ سره ریکوایرډ وي چې ټول فنکشن دا به ته مست شي کې امپلیمنٹ کوي ډیفاین کوي اووررایډ کوي نو ته به شي کې ته به دا کنسټنټ ولاګوي. دا به ته پیور ورچوال کې چې پیور ورچوال د کړو د ډیفینیشن په چا کلاس کې کمپلسری شو چې نورمال ورچوالي کې ډیفاین د پروټیک ته ډیفاین د نه کړو ته مسله نه ور کوي. نو موږ سره په بازي ټیم کې ریکوایرډ وي چې دا به امپلیمنٹ کړي نو موږ هغه نه شي جوړ کو، هغه نه موږ پیور ورچوال فنکشن جوړ کو. دلته موږ شي وکړلو د امپلوی یو ټایم دی یو ټایپ ته فول ټایم امپلوی او دا موږ پبلیکلی ډیرایو کړو چې شي نه د امپلوی کلاس نه. په دغه کې د نن د پبلک ایکس سپیسیفایر نه لاندې دا بره چې کومې موږ سره پیور ورچوال فنکشن دی د دغه سیګنیچر هم ولیکلو اووررایډ کی ورډ هم ورسره ولیکلو او بیا مې دغه ډیفینیشن پارت دا چې کوم سره بریکټ کوي د دغه ډیفینیشن پارت ولیکلو. دلته موږ په کې ورکړو چې فول ټایم امپلوی فار ایگزامپل 50,000 روپے سیلری ده. دا دغه څه شو امپلیمنټیشن شو ډیفینیشن شو. د موږ سره پارت ټایم دی. په پارت ټایم په دغه دواړو کې فرق دی، مطلب په سیلری کې فرق دی. دا کیلکولیشن په ډیفرنٹ طریقه کیږي، په دغه کې په ډیفرنٹ طریقه کیږي. مونږ دا پارت ټایم دا پبلیکلی انهریټ کړو د چشي نه دغه امپلوی نه چې د امپلوی نام کړلو نو دا الریډي مونږ سره کاپی شوی هم دی. ا کاپی فنکشن مونږ شي کړو دا مونږ اووررایډ کړلو. اووررایډ انکلوز دلته مونږ ولیکل چې پارت ټایم سیلری چې کوم امپلوی ولا فار ایگزامپل دمره دی. یا مونږ سره انټرنشپ دی. انټرنشپ دام یو سپیسیفیک یو مطلب ټمپرری ویل شي چې مونږ سره دام د جاب یو ټایپ دی، د امپلویمنت یو ټایپ دی. د انټرنشپ ته پورا سیلری په مطلب په دا طریقه. نو اوس دلته مونږ پیرنٹ کلاس چې کوم امپلوی دی په ډیفرنٹ کلاس کې دا مونږ پبلیکلی انهریټ کړلو او چې کوم مونږ سره د پیرنٹ کلاس هغه ورچوال پیور فنکشن او مونږ شي کړو ورایټ کړلو.
په دغه کې اوس دا فنکشن کته و نه لیکي طالب په دا باندې ایرر کوي. فور ایگزامپل دلته کومه دا فنکشن کمنټ کړو دا به زه کمنټ کم کتو لپاره تیوریټیکلی چې دا زه سیم دا تیوریټیکلی ما ویلې دي دلته به اوس وکړو چې دلته سی دا شي کی کني کی دا مو شي کړو ملټي لاین کمنټ مکرو ملټي لاین خدا دلته هم سټیریک ځای کنه دا مونږ ملټي لاین کمنټ ګورو چې دغه باندې مونږ بره تیوریټیکلی کنسپچوال خبره وکړه چې پیور ورچوال فنکشن به مست امپلیمنٹ کوي په ډیرایو کې مونږ پکې دلته کلاس هم ته ډیرایو کړه امپلیمنٹ کړه نه چې چې دا فنکشن خلان دی په کار دی چې وی مونږ ختم کړه نو دا اصل کې کلم کنسپچولی تیوریټیکلی ته او شایز دا کې بیا په دغه کې دا اوس کوم مثال یو پروګرام چا ولا ته کاپی کې او ته رن کې به ته ایکسپلین کولای نشي ته جسټیفای کولای نشي دا رابرټ لیفور په نامه باندې یو کتاب دی تاسو کې کڅو غواړي چې زه پروګرامینګ خاص دا کړم تاسو ته موږ ځکه نه ریکمند کوو چې تاسو کمزوري وړ ډېر سخت انګلیش لیکلی دی موږ اردو ولم نشو زده کولی د پښتو کې چې یو دم نشو زده کولی نو اخ کې به تاسو ته د کنسپټ لپاره ډکشنري به زون سره یخي پخ کې به یو شی ګورو لکه سخت انګلیش کې چې انګریز لیکلی دی ښه کتاب دی تاسو ته به ډېر لرنینګ وشي نو کچا انټرست وی په پېښور کې کچاګلی کې شنغری په سټاپ باندې کوشو دلته اولډ بوک ملاويږي په نوي کې چې خلو په نوي کې ګران ده الته په 500,000 روپے پرې ښه کنډیشن کې تاسو ته ملاو شي اوریجنل پرنٹ کې کتاب ځان لا واخلو پورا مټیا 𝓸𝓵𝓪𝓙𝓏 نه شو دمرې خو تاسو لا ډیره فائدہ لري کې کنسپټ پکې ډیر زیات دي خدلته موږ ملټیپل کلاس د دغه شي نه واستل ډیرایو کړل د پیرنټ نه اوس دلته موږ لاندې مین فنکشن لراغلو او ما شانتي موږ د مین فنکشن شی جوړ کړلو یو پوینټر ویریبل هم جوړ کړ کنه او پوینټر ویریبل ارې هم جوړ کړه دلته ګوره موږ د پیرنټ کلاس پوینټر ویریبل ارې جوړ کړه دلته موږ پوینټر ارې جوړ کړه د چی شي ولا object د چی شي لپاره چې پکې سیو کو د مختلف قسم چایلډ په د پیرنټ کې اوس موږ سره دلته چې د ډاینامیکلی انیشیلایزیشن یا ډاینامیکلی object creation په د نیو اپریټر باندې وشو د نیو ته موږ اپریټر یو په د نیو اپریټر باندې وشو او دای موږ سره دغه چې کوم ریفرنس ته ایډرس ته ایډرس موږ په انیشل انډیکس باندې په دغه پوینټر ویریبل کې سیو کړلو دا چې د پار ټایم کوم مطلب موږ سره object جوړ شو یو انانومس object دلته بیرته ووم لیکم ته موږ چې دغه موږ انانومس object دغه انانومس object چې کوم موږ سره ریفرنس دی ریفرنس موږ چې ته یو هغه ایډرس چې په ریفرنس راغلی نو دا موږ سره دغه چې کوم ریفرنس دی یا په میموري کې کوم ایډرس دی اب کاپی شي چې تا د پوینټر ویریبل ته چې دغه کې دا کیپیبیلیټی شته چې د ایډرس ځون کې سیو کی دا چې موږ دلته یو انونیمس object د انټرن لپاره جوړ کړلو او دا موږ چې کړلو دغه ایډرس سیو کړلو په پوینټر ویریبل کې په third number location باندې یا په second index باندې بیا موږ غواړو چې موږ دا فنکشن polymorphism point of view سره دا سیم د کیلکولیټ فنکشن په د پوینټر ویریبل باندې موږ ایکسس کو او دلته موږ چې وکړلو په پوینټر ویریبل ګوره په polymorphism کې دوا شي نه یو دا چې پوینټر ویریبل بل دا چې دوا مطلب ډاینامیکلی object creation او بل دا چې موږ سره د فنکشن د پیرنٹ کلاس فنکشن چې کوم وی اکل کې دل په چی سره و د ایرو اپریټر سره په دغه سره موږ کال کوو چې دا چې کوم موږ سره پوینټر ویریبل د پوینټر ویریبل باندې نورمال فنکشن موږ په ډاټ اپریټر باندې کال کوو مطلب په object سره دا نورمال فنکشن دی ورایټ خدا موږ په پوینټر کال کوو پوینټر کال کې دوه پر موږ شی لیکو موږ دا پوینټر سره دا ایرو لیکو دا موږ سره غا پوینټر نیم شلو او دا 0 موږ سره انډیکس انیشلی به دا 0 انډیکس شي یا به 1 شي یا به 2 شي دلته چې 3 شي 3 از لیس دین نو دا به فالس شي فالس شي دا به راشي دلته بهر دا سټیټمنټ بیا موږ سره چونکی درې لوکیشن ریزرو شوی دا لوپ په درې پیری ریپیټ کیږي پہلا چې کوم دا سټاپ مطلب د انیشل object دی یا مطلب دا پوینټر ویریبل دی دا به ډی لوکیټ کیا به ډیلیټ کیا میموري نه دا به دویم ډیلیټ کیا به دریم ډیلیټ کی پہلا به 0 انډیکس بیا فرست انډیکس بیا سیکنډ دا چې کله 3 لیس دین 3 شي نو دا فالس شو چې فالس شو دا موږ سره ټرمینیټ شي زه به بیا راشم دا به کمپایل کم کمپایل هم کړلو که څه خبره پکې و به دا موږ نه وارنینګ دی وارنینګ څخه پروا نه کی دا به زرن کم چرن مکړلو نو انیشلی موږ سره کوم یو موږ چې کوم دا فنکشن دلته کال کړلو سیلری والا کیلکولیشن وکړو کوم بلاک لاړو د موږ سره امپلوی کی چې کوم فول ټایم امپلوی دی په هغه بلاک کې هغه فنکشن استعمال کړو
دا سیم فنکشن بیا موږ سره دویم آبجیکټ ریفرنس پکې دی د دویم کلاس له لاړلو چې کومې موږ سره پارت ټایم دی د هغه والا فنکشنلیټي دلته وکړه او په دریم کې موږ سره ریفرنس د څه شي دی د تھرډ چې کوم انټرن دی د انټرن والا نو هغه کلاس له لاړو په هغه کې چې کومې موږ سره دا فنکشن دی دا فنکشن د کیلکولیټ سیلري ولا هغه فنکشن استعمال کړلو نو موږ سره سیم فنکشن په سیم سینټیکس کې د ډیفرنٹ آبجیکټ ریفرنس باندې موږ کال کړلو د ډیفرنٹ کلاس سره چې کوم موږ ورایټ کړو یخ په ترو باندې موږ سره د فنکشنلیټي څه شولا اچیو شولا او دا موږ دغه څه یو دغه موږ پولیمورفیزم یایو دا نیکسټ ایگزامپل کې څه دی دا به ایکسپلین کورس سره همدا سیم کاغیر دی فار ایگزامپل دلته موږ سره دا یو سیکنډ نمبر ایگزامپل دی یو تھرډ نمبر ایگزامپل دی موږ یو جنرالایز کلاس واغستو پیمنٹ مطلب دا اوس په دغه کې کلم چې تو ته څوک پے کوي اوس دا پیمنٹ جنرالایز ورډ دی بیا چې شي په تروي ته پیمنٹ کی نو چې شي په تروي کې پخ کې به وایي چې دمر کیو په دا تروي کې نو دلته موږ یو پیور ورچوال فنکشن واغستو پیور ورچوال فنکشن موږ هغه فنکشن وی چې په پیرنٹ کلاس کې ډیکلیریشن وکړو ډیفینیشن یې نشو لیکلای کله کوی موږ له ایرر راکړي نو ته موږ پیور ورچوال فنکشن یې دلته موږ ډیرایو کلاس لراغلو دا موږ پبلکلی دا کریډټ کارت ولا کوم فنکشن دی کلاس دی دا موږ پبلکلی د پیمنٹ کلاس نه چیک کړلو انهریټ کړلو چې انهریټ هم کړو دا یو پبلک فنکشن دی دلته د ممبر شو خو دلته زه ورایټ کام په سیم سیګنیچر کې لیکم چې کوم فنکشن کې کومه باډي دا باډي زه خپل ډیفاین کام نو په دا باډي ډیفینیشن کې د نن موږ شیل پے اماونت څومره اماونت دی په چې په ترو باندې یوزینګ کریډټ کارت دا د فنکشنلیټي شو دا اماونت په چی نه راځي دا چې کوم ځنه زه دا کال کام دا فنکشن به زه کال کام په کالینګ کې به دلته یو اماونت را لګم ابا مو سره په ډبل کې وي کله نه بعد موږ سره فور ایگزامپل ته پیمنٹ په چی باندې شوی په پیپال باندې شوی دی پیپال اوس موږ ته دا یو نیکسټ مطلب موږ سره یو پوسیبل کرای کیس ته چې پیمنٹ ته پوښي نو دا لپاره موږ خپل کلاس جوړ کو په دغه کې زه بیا غواړم چې دا پیمنٹ کوم کلاس ته په دغه کې دا پے والا فنکشن دی دلته ورایټ کم نو مو په سیم سیګنیچر سره ولیکلو چې کوم موبر ډیکلیئر کړی دی لاندې می شي کو ډیفاین مکړو ډیفاین کې یو پیډ اماونت یوزینګ پیپال مطلب څومره اماونت وي په پیپال باندې تاسو ته جمع شولو یا مثال په تور باندې چې موږ ورته IBAN نمبر یې انټرنیشنل بانک کې کوم نمبر وي نو دا موږ سره په بانک ترانسفر باندې شوی بانک ترانسفر کې او اوندا چې کوم موږ سره کوم کلاس نه موږ انهریټ کړلو د پیرنٹ کلاس نه نو دغه لپاره موږ سره په پیرنٹ کلاس کې یو فنکشن دی پے په دغه کې به اماونت راشي چې شي د بانک په ترو باندې دا ډیفینیشن د درې وړو موږ ډیفرنٹ ولیکل خدلته به زه چې وکم مو د پیمنٹ مختلف قسم میتھډز دي په مختلفو طریقو موږ کړای شو لکه موږ دلته یو درې میتھډز وکتل نو دغه لپاره مو چې وکړو یو پوینټر ویریبل مو جوړ کړو چې دا ډیفرنٹ میتھډ چې کومي موږ سره پیمنٹ کیږي چې دغه ریفرنس پکې زه سٹور کم دا مو درې آبجیکټ ارے جوړ کړه انیشلی مو انانیمس آبجیکټ جوړ کړو د کریډیټار والا دا ریفرنس په سو سیو کړلو په دغه انیشل چې کوم زیرو انډیکس دی د میتھډز کې دا سه موږ یو دویم آبجیکټ جوړ کړلو دا انفارمیشن موږ سیو کړل په چې کې په فرست انډیکس دغه میتھډ ارے کې یا موږ د بانک ترانسفر یو انانیمس آبجیکټ جوړ کړلو دغه انفارمیشن موږ سیو کړل په دغه ارے په سیکنډ نمبر انډیکس باندې بیا زه غواړم چې دا زه چې کوم دا زه کال کوم نو دلته تاسو کتای شو مو چې کړی دی که تاسو یو چې زه ډیفرنٹ پیمنٹ کوم نو دا تاسو بیا په فار لوپ نه بغیر هم کړای شي مطلب دا چې د سرنګ موږ دلته لیکلي دلته ته دا به اول ته وندا وخم بیا ته کمنټ کوم بیا ته بل طریقه باندې وخم اسیم تاسو کړای شو دلته موږ سره چې چې کلم دا درې وړه میموري لوکیټ شي دا به دغه لاست سټیټمنټ باندې ډی لوکیټ شي دا به زه کمپایل کم اول ته دا وخم چې دا سی څه طریقې سره شي دا زه نه مرن کړل 500 روپے ته په کریډټ کارت باندې جمع شوی 500 ته په پیپال باندې جمع شوی 500 ته په بانک ترانسفر کله چې زه دا شي کوم دا ډیفرنٹ اماونټ ز ترانسفر کوم په ډیفرنٹ طریقو دا به زه دلته شي کوم په ملټي لاین کمنټ باندې دا به زه کمنټ کوم کمنټ مکړل بره به زه شي ولیکم دا چې کومې موږ سره دا پوینټر ویریبل دی دا مو ولیکلو دلته به زه لږ مخکې راشم دا به وکم ور سره چې کوم دا میتھډ دی تاسو دا میتھډ وکړه خپل اتوماتیک راغلو نو په دغه کې به څه وشي خدلته به زه دا میتھډ کې ورکم فور ایگزامپل 4000 ځکه چې موږ سره په پې کې انیشلی نه ډبل ویلیو اخلي ادا نه پاس به زه چې دا کومې موږ سره دا به زه 1 کم 1 او دلته به
په دغه اپریټر سره پی فنکشن بیا زه کال کوم فور ایگزامپل دلته مو 3000 کړلې دا نه پاس په دلته دا چې کوم دا به زه 2 کوم ای 2 نه بعد به دلته ولیکم دا فنکشن براواله مو دلته مو ولیکلو فور ایگزامپل 1500 نو دا موږ سره ډیفرنٹ اماونټ شول چې موږ سټیټیکلی ورکړل چې په دا باندې دمره اوس دلته موږ ته پته نه لګي چې دا په څه شي دلته موږ سره الریډي سٹور دی د کریډو ختم شول بس یو منټ کې دا به زه کمپایل کم او ما سره څه مسله نشته رن مکړلو دلته تاسو کتای شو 4000 روپے په کریډیټار جمع شوي 3000 موږ سره په پیپال باندې او 1500 په بینک ترانسفر باندې سیم فنکشن په سیم طریقې سره موږ کال کو ډیفرنٹ بیهیو کوي د ډیفرنٹ کلاس والا فنکشنالټي پکې یوز شول او دغه موږ پولیمورفیزم ورچوال فنکشن پولیمورفیزم ان شاء الله په نیکست کلاس کې به ډیټیل سره بیا موږ